داغه کور والا سخت بیمار ده او بچی نکی دو ډیر وخت علاج کو بچی بچیو شو داګه دلته سه بیمار شو اوس ډیره زیاته بیمار ده چې یعنی تر دې چې بازو ډاکټرانو چټی کړی ده او هغه خاوند پلار کور ته لیږلی ده او چې دا برا تللته مړ شي او بیا به خلک په ما باندې بدګماني کوي او نه تپوس کوي او نه خواله ورځي شریعت کې د دې کار گنجایش دی او کنه او دې څه قسمه سړی ته څه نصیحت دی جواب د آیت کوي قرآن کې الله وایي وعاشروهن بالمعروف د خپلو ښځو سره په ښایسته طریقې سره ژوند تېری فإن کرهتموهن که ستاسو بدې شي نو کیدی شي چې ستاسو یو شی بدې شي او الله پکې ډېر خیر اچولی د دې آیت نه علما وایي دا فایده روځي چې ښځه دې بدې شي که نه نو ژوند به ورسره په ښایسته طریقه تېری چې دې بدې شي بیا به ورسره هم ژوند په ښایسته طریقې سره تېری او کیدی شي یو ښځه کې یو خوی ستا بدې شي الله وایي او الله پکې نور خیر اچولی د دې په تفسیر کې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي د آیت په تفسیر کې وایي داسې مثال یې والا لکه یو سړی دی هغه یو ښځه واده کړه او په دې ښځه کې یو خوی د هغه بدې شو نو دله په کار ده چې دې ښځې سره ګزاره وکړي او ښه ژوند ورسره تیر کړي او وی کیدی شي الله ولا د دې ښځې نه بچې ورکړي چې د بدې شي د دې نه ولا بچې ورکړي او بچی نه الله یو غټ کار والی چې د هغه د لاسه یې پلار ته لوی خیر ملاو شي خو هېڅ پته نه لګي خیر د کوم ځای نه راځي د ښه ژوند تېرول د ښځې سره په دې کې دنه یو مسله دا راځي چې خاوند به په ښځه باندې خرچه کوي او د ښځې ډېر حقوق دي او الحمدلله دې باب کې زما یو کتاب دی هغه را پیدا کړي مطالعه کړي په هغې کې حقوق الزوجین د ښځې او د خاوند حقوق ټول بیان شوي تفصیلا تکحیل العینین ببیان حقوق الزوجین د ښځې په حقوقو کې په حقونو کې یو حق دا دی چې خاوند به خرچه کړي الله قرآن کې وعلی المولود له رزقهن وکسوتهن بالمعروف او د چا دپاره چې بچی پیدا کړی شوی دی چا دپاره چې پیدا کړی شوی دی هغه پلار دی که نه خاوند دی په ده باندې لازم دی چې په دې ښځه باندې به خرچه کوي رزق بوله پیدا کوي او جوړه جامه بوله کوي په سورې بقره کې الله دا خبره ذکر کړې نو خرچه کې دننه څه راځي خوراک څښاک علاج او کور د اوسېدو ځای جوړه جامه دا ټولې خبرې په دې کې دننه راځي نو په خاوند لازم دی چې دی به د ښځې علاج کوي د خپل وس مطابق الله سره لازم دی د وس مطابق قرآن کې الله وایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله نفس دومره بوجی کدي چې څومره اوچتولی شي نو په خاوند لازم دی چې د ښځې به علاج کوي او دې کې ما ډېر لیدلي چې دې طرف ته سوچ نه وي مړه ښه به شي او هېڅ خبره نه دا پکې راځي او دا ټولې ښځې دغه شان بیمارېږي او دی به پیسو له چې دی تارونه به تاوي او بینکونو ته به اچي او ښځه دغه شان غریبه ناسته ده دا کمزوري ده دا ستا ذمواري ده چې ته به د کمزوري انسان خیال ساتي او خیال ساتلو کې دی ته به دې علاج کې په تا لازم دي او ته د دې څه شي مشري یعنی چې سړی راشي سینه ټپوي او برید تاوي راتاوي چې سړو له الله مشرتیا ورکړې ده او الله قرآن کې وایي چې الرجال قوامون علی النساء او دا خبره صحیح ده چې الله سړو له مشرتیا ورکړې ده مشرتیا څه ته وایي مشرتیا هم دې ته وایي چې دې کشر به حفاظت کې او د دې کشر به خیال ساتي ته وچ په وچ ځان مشر کې خرچه به نه کوم تپوس به نه کوم کور کې دې ما سره نه اوسېږي خو زه څه یم زه په ښځه مشر یم څه شي مشرتیا ته ادا کړي د مشر په کشر حقوق دي او د کشر په مشر باندې هم حقوق دي یو حق دا دی چې د خاوند به په ښځه باندې خرچه کوي خوراک څښاک دا دی چې بیخ بنیاد ولا ته په سبزیانو او په پالکو په دې ولا وباسي او په مخه ورته یې ګزاره کوه او وچې ډوډۍ دې ورته نیولې او ګزاره کوه صحیح ده هغه به ګزاره کوي خو چې ستا وس رسي نو ته به خرچه کوې ښه خوراک ښه جامه ښه علاج دا د دې ښځې د دې ښځو په موږ باندې حق دی
دي بقى لازم من تفوز كي ها دا یو ډیر ناشنا دی وی چې کور نه وښته د پلار کور ته ریګري وی دلته بمړی شین خلک بوجی را ده وجری دا جهالت جمع جهالت ظلمات بعضها فوق بعض تیری په تیرو له پاسه یو به خرچنه کوم علاج ورنه کوم او بیا دا چې کور کې ولا ځای مه ورکوه کور کې ښځه ځان سره ساتل دا د دې ښځې حق دی په خاوند باندې دلیل پې ته زه وښیم ګوره چې یو سړی راولږي ښځې له اولنۍ طلاق ورکړي یا دویم طلاق ورکړي اولنۍ او دویم نه بعد خو سړی ښځه راپس کولی شي کن الله د دغه ښځو په باره کې وایي لا تخرجوهن من بیوتهن دوی به ګورئ د دوی د کورونو نه وباسئ یو خو فایده دا ده چې الله د خاوند کور ته د ښځې کور وایي ځکه چې ښځې ځای دکه دي دویم چې طلاق شوده ښځه الله تا ته وایي چې د کور نه به یې نه وباسئ ده چې طلاق کړي دي نه ده دا په کور کې نه اوسئ ځان سره او قرآن کې الله بل ذکر کوي سورة الطلاق کې همدغه سورت کې اسکینوهن من حیث سکنتم من وجدکم په کوم ځای کې چې تاسو اوسېږئ په هغه ځای کې به دا ښځې ځان سره ساتئ د خپل وس مطابق په کوم ځای کې چې اوسېږئ ښځه به ځان سره ساتئ او ځکه دا خبره یاده کوم مخې ته راغله دا زمونږ دا مسافر چې کوم دي دوی کې ګوره اکثر زیاتی کوي اکثر زیاتی څنګه کوي لکه زیاتی په دوه قسمه یو زیاتی په دوی چې یو سړي طاقت شتي اوس یې رسي چې د بچي د سره په مسافرۍ کې یو ځای اوسي په کار ده چې دی خپله ښځه او خپل بچي ځان سره پاتې کوي ځکه چې د دې ښځې دا حق دی چې دا د خپل خاوند نه مزه والی دا که سره ژوند تیر کی سکون و ته ملاو شي د دې بچو دا حق ته چې د مور پلار سره خوا کې ژوند تیر کی او ستا وشتي او ته دا حق کوي ته نه ورکه سی دې لپاره چې پیسې به زمانه لګي زیاتې دي دوی ماغه د چې وګدي وګدي مسافر یې نه کوي دوی زیاتې کوي یره بس غریبی ده او مسلې دي دا مسلې ګوره د مرګ پوری نه حل کیږي دا مسلې زمونږ رواني د مرګ پوری دي مرګ پوری دا منډي دي و دومره سړی څه جوګاړو کې جوړ جاړی یو زینه بل زینه یو زینه بل زینه د ښځې او د بچو حق پکې ادا کوي سړی دا نه چې ته بس دې ته خوشحاله چې زما پیسې را روانې او دا څه ژوند شو چې یو سړی د ښځې نه او د بچو نه په کلونو لرې دی او په ټول ژوند کې یعنی د څلوېښت کاله چې واده وشو د واده نه بعد څلوېښت کاله ووایه زه شلو کالو به عمر کې واده وکړو څلوېښت کاله دره واده شو شپېتو کاله به عمر کې مړ شو په دې څلوېښت کاله کې د په شمار یو څو کاله د ټول لجمه کې یو څو کاله د بچیو د ښځو سره تیر کړي څه مزه د دې ژوند نه واغسته ده او د ده ښځې څه مزه د دې ژوند نه واغسته او د ده بچو څه مزه ولیده ځکه د الله نه یره پکار چې اوس کېږي په کار دره چې هغه خپله ښځه او بچي ځان سره ساتي او الله ولې ولار رواني دویم چې چا دغه وس نه کیږي بیا د ښځې خواله د بچو خواله زر تر زره تله اگر که لږ وخت لځي خو زر زره ځه دا د دغې نه ښه ده چې کلونه ناسې او بیا شپږو میاشتو لاړ شي زه ډېر وخت تېرو د دغې نه ښه ده چې ته زر ځې خیر ده کې چوټي لګې خو چې زر ځې راځي چې ښځې حق ته چې د خپل خاوند وي د بچو د حق ته چې د خپل خاوند وي یعنی سړی دلته درې کاله دوه کاله څلور کاله مسافري تېره کړه دی کور ته لاړ دی هغه شان دی څنګه چې څلور کاله مخکې او څنګه چې دوه کاله مخکې او دا ښځه هغه شان ده دا بچي هغه عمر کې تا ته ولاړ دي خلکو په عمر ذمواریانې دي د دې ښځو او د بچو صرف خبره د پیسې نه ده ګورئ خبره د شوړې نه ده چې زه خو له وي پیسې لېږم د میاشتې یوازې دا نه ده د دې ښځې نور هم حقوق دي د دې بچو نور هم حقوق دي د دې مور پلار نور هم حقوق دي یوازې پیسې لېږل نه دي هره میاشت او دلته دغو له منډه د پلار کور ته لېږلې دی دلته به مړ شي نو که مړ شي دی کور نه دی د هغې کور د پلار کور دی که د خاوند دا کور دی د خاوند کور دی او چې سړی سړی نو هغه دا خبره کوي چې زما د ښځې د دې کور نه به جنازه وځي بس دا د دې کور دوس د دې دیزی نه همیشه د پاره وته هغه صرف جنازه ده چې جنازې کړ د دې وشي نو دا کس سراسر
ظلم کې واقع دي سراسر ظلم کې خرچه نه کول په ښځه ظلم دي پلار کور ته راغی لګلته ظلم دي او حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم وی امام ترمذی له حدیث راوړی دی خیرکم خیرکم لأهله وانا خیرکم لأهلی په تاسو کې غوره کس هغه دی چې د خپل کوروالو دپاره غوره دی او زه ګوره د خپل کوروالو دپاره په ټولو کې غوره یم تا غوره سړی دی چې د خپلې بیبي سره ګورئ ښه او د خپلو بچو سره او دا عجیبه ښه سړیتوب دی چې بهر د خلکو سره ښه ژوند تېروه او د ښځې سره ښه نه او د بچو سره ښه نه دا کم ښه خوی شو د الله نه یره پکار ده په دې مسلو کې او دا کس سراسر پسه دی په غلطه باندې دی.